د شاوخوا 2 میلیارده افغانیو په ارزښت جوړه شوې د کمپلو او فرش د تولید دا کارخونه هره ورځ په اوسط ډول 1500 متره مربع فرش تولیدوي. په کور دننه د کمپلو او موکید د تولید دا فابریکه هره ورځ په اوسط ډول شاوخوا 1500 متره مکعب موکید تولیدوي. مسؤلین وایي د دوی د موکید کیفیت ځکه ښه دی چې ټول خام مواد افغاني پکې کارول کیږي. په کور دننه د کمپلو او فرش دا تولیدات د نورو هیوادونو په پرتله کیفیت ځکه ښه دی چې ډېر خام مواد وطني دي. کیفیت دې که زه درته ووایم د هغوی کیفیت او زمونږ ډېر فرق کوي. زمونږ د تار په حساب باندې هم کیفیت ښه دی، د رنګ په حساب هم کیفیت ښه دی او د سریښو او د کوالټۍ په حساب باندې ډېر کیفیت لوړ دی. کوم ایراني فرشونه ازبکي چې راځي د هغې نه د کوالټۍ او کیفیت ښه دی. په کابل کې د بخت په نامه د کمپلو او فرش د تولید دا کارخونه هره ورځ شاوخوا 2000 بېلابېلې کمپلې هم تولیدوي چې ان تر ډیری د ګڼو بهرنیو تولیداتو مخنیوی کړی دی. په کور دننه د کمپلو او موکید د تولید دا فابریکه هره ورځ د موکید ترڅنګ په اوسط ډول شاوخوا 2000 بېلابېلې کمپلې هم تولیدوي. موږ په ورځني ډول 1500 تر 2000 پورې تولید کوو. د کله چې برق د برق په وجه کله وارې موږ تولید یو څه کمزوری. مسؤلین وایي پر یاده کارخونه یې شاوخوا 2 میلیارده افغانۍ پانګونه کړې او د بازار غوښتنې ته په کتو خپل تولید ته ادامه ورکوي. د دې کیفیت ډېر لوړ دی، د تار کیفیت یې ډېر لوړ دی او همدارنګه چې دی د دې مارکیټ هم زیات دی. د بخ کمپلو او موکید جوړولو تولیدي فابریکه په حدود د تقریبا 2 میلیارد افغانیو په ارزښت باندې سرمایه گذاري شوې ده او اوس مهال زموږ سره په مستقیم ډول باندې د 100 شاوخوا کې کاریګر او مسلکي کسان په کار سره بوخت دي. په کور دننه د دغه ډول تولیدي کارخونو جوړېدل افغانستان د کورنیو تولیداتو له پلوه ځان بساینې ته بیایي.